قرائيا بغير لست نقمق القرآن لست هماو لست همو ولا يعلمون ما في التهجير غميم لست رقوا إليه ولا يعلمون ما في العتمة والسلطان والصبح لأتاهما ولو حبا أو بعد اختتام تلي عتمة كإشارة استحاء تاتو دورت عتمة أغزل المدى ليل أول الليل تبيه تيجي خبر كمتياري بيتا شمال كمتيارة فرعلا لو سبت إشارة بسم الله الرحمن الرحيم أو أكثر فلي قاضي الشهادة پیش کولو په وخت کې صلح نو کی دا ډول په میاں کې ورغوا پیش نشي ځکه دا باب راوړو ها څه معنا نو غویا اصطلاحي او شی خبر نه کا فواجه التعويل لا يقول ان لا خير كثير من الله الا من امر مراد امام بخاری سری ترغیب د اصلاح بین الناس ته خروج د امام چې بادشاہ د خپل لارشي مواضع او تدبیر صحه بین الناس به اصحابه شابته مع اصحابه جی ومن حدثنا أيوب بن مريم قال حدثنا وكان حدثني أبو حاتم عن قلبه سعد رضي الله تعالى عنه أن ولاد بن عبد الله كان يوم فقدره ونبي الله والنبي ولم يحيي بالجواب ومحمد ولا النبي صلى الله عليه وسلم هذا مناسبة إصلاح لنا أو باللواء يعني بلال رضي الله عنه تبيله بكذلك شما أبو بكر مخي كمنزوكي بلال ذكر أبو بكر مخي كذلك ولم يأتي النبي صلى الله عليه وسلم على أخيرة فقال النبي صلى الله عليه وسلم وقد حدث البلاد فحدث أن أمنا فقال من شئتا فقام صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يشرك أو سوسو بكريمية صلاة الله سب کے لیے کثرت کی بھی شیخ اور قرضان گئے دل خراب ہوا تو کہ دیکھی عثمان کے ساتھ لینا ہوتا ہوں اور تفصیل سے بھی ہاں تفصیل ما بھی دیجیے يا رب ما حكينا أجاب إليك أن فقال يا يوحنا أن يصلي بالنبي صلى الله عليه وسلم وكيف يحسن ثم حدثنا واحد شاهد وراء أن هذا رضي الله تعالى عنه قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم وقال الله وإن أنت خير النبي صلى الله عليه وسلم ولكن أحيانا يحمد أن ويجرعه ويغفر وما أهون في الله قال إذا علم الله فلا تنسى مالك فقال فإن غير الله يعني الرسول إن الله وإن ويمينك فقال جعل الله من قومه فتلقى فتنسى عنه ما قام فكان ما قام بالليل ولا عن قبلنا أن هذا لا يشبه كالصالحين من يوم يقطعون عليه السلام شف الجوع ولو قبل الأرام قال أبو عبد الله من تقبل مقدم عليه إذا أنا وقت متسدد ما غير إلى درس حديث نون جلوسا لا تقبل الذكر كولا ها لازم مذمومه اغلب چې خلکو باندې اصلاح کوي دو مسلمانان اصلاح کوي دروغ په کې جایز درې زینو کې کاذب جایز حدیث ثابت ده یو دا د خلکو باندې اصلاح یو جهاد کې جهادي میدان کې او بین دا چې خلک نه خپي او راځي کې ولې کاږي کې دروغ نه یو ګونه اصلاح ده بیا په کور باندې نو خدای تم دروغ ما ویل شي هذا صوت دستر کی جدا جاننے ہوتا ہے استاد کو وقت کے لیے وہ کہتے ہیں نہ اور کو جنجال جوڑے نہ اور جنجال جوڑے کروڑی نو وقت نہ لے خوشحال ہے او شکر الحمدللہ اشتا پیسے جی پری دے واسطے اور تے تراو کما نہ کم نہ اور چے خوشحال سے لے واپس آ گیا کل جی بڑا تھا وہ دادا کام کا خاص نه دا واسطه دی بوشته وکړه دې کې راټا پیدا وکړه یو خدای دې راغی دا جامونه خلاص شو او دې مراد چې میاش په نور په مطالعه ولا خلاص او نه مې جيب واله شي دا مې اصولات تاوه درو ویل شي باندې علماء دې کې درو مې تولیه وکړه لیکن دا څه نه کاو درو مې ویل شي خدای دا تولیه کې درو په دې بهتره خبره شابته ومن قال حدثنا بن قال حدثنا ابراهيم بن قال ان ابي وعمر ان على امم الله الذي تعود السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الاسلام هذا الرجال يا الله في لعنه ويلده يا هذا الرجال يا مظلوم عند الله خير رسل او يقول
چې دا دوه کسونه کې جوړه کې درو غو نه وي خو جوړه نه کی یو ته چې وې هغه د هغه په سره خبرې کوي چې بل څه وي هغه د هغه په سره خبرې کوي نو دا خبره دی هغه ته ورسوي او دا هغه دې ته ورسوي رجال په نور هم ګرځي دا خکې که بس کې نو باندې خامخا جرګه دی نو هغه خبرې راسي شي نور هم ګرځي چې موږ خواري له جوړو نشو جوړه نه پاره او اور دې تیل واچو نو دا وایي لکه هغه خو به خصه هغه ستاسو صفات وکړو وشيار بس غلطي ما نم شوی دا غنم شوی دا خو له خطر ایجاد لنه راشي ابل چې وکړه کا خوستاسي پر لنه راشي دې سره لنه رميږي یو باندې په توري په کې وکړي جوړ راشي امام او طبيعو رستا فضیلت چې مونږ بوله چې جوړو کوله ها الثاني لسان الله تعالى عنه عن على فلان يدل حدثنا وأخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك وقال له يمسح بينهم فقال الذي تعبدهم وصحابه العلم ويجب أن يصلحا بينهما صلحا يعني دا عناوين بدل مقصد دا ټول یو د ترغیب د خبرې ورکړي چې صلح او بهتر شي که صلح نه کې جان کې نور ملکی خبره ده مړي بدل بغض پیدا به صلح سره بغض ختم شي صلح سره غیبتونه ختم شي صلح سره حسد ختم شي صلح سره دباب د قتل قتال والا صلح چې دیو نه کړل مالم ځای کېږي او بس کمال حفاظت راغلی صلح څه شي دی دغه شیطان څو جوړې د پریدنه ورپسې شه لا يعجبه السيارات أخذنا أخذ إخوانه كبارا خلفك والجن يعطل فيريد فراغنا ماشي لي فتقول خلفي أمسكني وأقسم لي ما شئت بس خيرك بلوري جامعة كما كي نوبة نراكي فروانستا قال فلا بأمن يتراضى يا شابتي وقبضات سورة حدث بسيغيكي شرطنا فاسد يا حرام يا ذا حرام وقام صلحنا تنادى لا صلحك لا صلح لا وبه حدثنا عن حدثنا ضريب حدثنا شوقي وبه بن عبد الله والوليد بن مسلم رضي الله تعالى عنهما قال جاء من فقال يا رسول الله سمعنا بكتاب فقال ربي إن من كان عند هذا شباب قال على عندك رجل فقال ما عليك يوم تدرك بالرجال الذي يأتي ويسلم عليه فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا نبي ما بذلك أمر لا غلبة صلح وجهنا لحق نقضينا خطوط الحنجي كله تابع بخدوري لو فقدر جنبي شباب او ما بيجي دا ولا دا خدا آزاد کړي و دا څنګه راځه نو ما ویل چې دا تاسو دا صلح دا غیرت درو په ځای ور کړي و نه صحیح شوی ها تقريب عام خبر غير شيء دي او انا فهم اعترافات نقد شيء ها يوازي الذي فقبله ورجل نشي ولكن غير قال عن ابي عائشه بن محمد رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم حدثني عن هذا بدعه يا احدث في امرنا هذا ذات اذا يصلح في شريعه خلافي فهو رد ها او محمد الله بن جعفر رضي الله عنه بن عن سعيد عن سعيد بن كريم او كيف يكون هذا او تصلح كيف من الاسلام مملكه تشوف تصلح فيه او کله نه پیژنې نو قبيله قبيله نه پیژنې قبيله وکړه خود معرفت لفظ لیکنه او او اگر ته نسبت قبيله ته ونه کې نسب ته خدای دې کې پیژنې نه پیژنې یا قبيله او نسب ته نسبت وکړه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك فدين في جنب الكيدا او ٹھیک دو وقتو نبی اولی کو
محمد بن عبد الله رواية هذه شابته خلاف دي کہ بما مع ما فيه بطولة يقول النبي صلى الله عليه وسلم في كتاب الصلاة والسلام فحدث ما يمكن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال نبينا وصلى أن رسول الله أن محمد مناسبة بشارة وأن محمد صلى الله عليه وسلم يعلمهم رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم وأن الجنان بأحد من هذا يبنى وأن يعطي الخير قال أن يجيب بها فلما سأل ولما فتحه ومن أجله أخذوا عنه فقالوا ولصاحبهم من أن محمد أجل فترى مناسبة غنيم خاشة ونيا فتبعه من محمد يعني ويعجب فأخذ كينها وقال حسن ولي ابن عمي أنا سأخذ ونيها وعلي وجدت فقال أنا أحب بها من يجب عني وقالت أمر عني وقالت لا تحكي وقالت يقول كيف عني فقال بحسن صلى الله عليه وسلم وقال حسن ولد أمي وقال يعني أنت مني أنت مني وأنا منك وقال بسعد أنا كل شيء وقال أنا أخونا وأنا ورسول ما مشكلة في أنا فكان وقال يعقوب عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول رجلا ويكون بين بني أخي والكتاب صلح هذا مشركان سلام كل شيء وعليه السلام هدنة بينكم صلح بإسقاط المشركان وميانسكي بدل أسفرهم ميان آخر زمانه کی برادی ہاں وذكر النبي صلى الله عليه وسلم وحين حدثنا بن عبد السعيد عن عن ذلك يعني قال النبي صلى الله عليه وسلم مشكلة يوم الذين يا مناسبة جوان على تريد إذنه لسه راوی دا دری ذکر بیا دری پکې غټ دي ها على أن ما شاء من شراء تمويل ولا من يروم وعلى فيعلم هذه ويشير حتى ولا يكون على ولكن فتاة الذي يحجل کوٹ کوٹ رات تک کوٹ ہے زنجیر پروتو ها الله منو ہے اسکارو کے ها ثم عملنا بجانب وقال النبي الإسرائيلي او يرتي كده وصلا تيجي تشني وصلا بما فيه ما كده ها وقال حدثنا محمد بن علي قال حدثنا سعيد بن علي قال حدثنا ابن عن عمر رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل فرقا بينه وبين السبيل فدعا عنه وعن انس بن حديث وقال زي مناسبات بها المشركان رسول حكاوي ها ولا يحمل عليه من القائل يا اذا اعلم ولا فعل عليه به فتتهكم وقال فلما قال يا انا لو ان قد فرج وبه امر ثم حدثنا بشير قال حدثنا يا مسلم يا حسن يا حسن على البعض وابن سالم محسن ومسلم الى اخره وهي يومئذ صلح وهي يومئذ ايام الصلح خیبر فتح کنه صلح وسره وکړه دې بابونه تاسو کړه او په حال بیان شابه او په دې کې صلح کول شي شابه دې وإن حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا عمرو بن عن رضي الله عنه وحدثه أنه بينهم ووليهما بكذا دليل الجاهل يقول أشياء وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم أمر كما أنتم بيدليل اليومين يا رسول الله لا تخسروا نفش وما نهينا كذا لا تخسر ما نشي بیا په مقابله د پیغمبر الله پاک او لا تخسروا حکایت کوي نه به ماتيږي تما زړه دا ورته دا خدای بچ کوي او نه به ماتيږي انا صيانت کتاب الله الاستثار او خواب راځي شو وعفا دې مثال ما کوته چې دا اصول هدا شو دا عفا شو نجد سؤال مناسبات السنه دي التاريخا كسر ثانيه جاريه وطلبوا الارشا وطلبوا العفو اغي الوقت او دي عفو مختلع نو دا مطلب سو چې پیغمبر په قدمیان کې فیصله وکړي کېدی شي سلک شي ولا ورکی او دا ارش نام معلومیږي چې قصاص غیب نه وختته وختله دیت صلح د دیت ثابته فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا الله ما يوصلنا على ان هذا هو الذي يعملنا بل کې راځي پر دیت قول وقبلوا العشاء وکته چې مناسبت وکړي چې دیت باندې ورغوا لیکن ما کې اخوا نو کې تثبیت وکړه چې اخوا د قصاص یو اخوا د قصاص او دیت قبول کو بس